بسمیلله الرحمن الرحیم سلامونه نیکی هیله خیر اغلاست ټولو درنو ملګرو هیوادوال ته د نیټورک کورس مینوالو ته او د اجمل عزیزی چینل لیدونکو کتونکو خیر اغلاست هیله ده ټول به روغ جوړ له صحت جامې به پتن وي. درنو ملګرو مخکې دې نه چې کورس ته لاړ شو بیا هم که چیرې چینل مو نه یې سبسکرایب کړی اجمل عزیزی چینل درته سبسکرایب کړی د نورو ویډیوګانو لیدو لپاره د دې لپاره چې ټول کورس څخه نوټیفیکیشن ولرئ تاسو ویډیوګان ورسیږي نو همدا اوس زموږ یوټیوب چینل درته سبسکرایب کړی. خپل نظریات مو د واټساپ شمېر هلته ذکر شوی ده د فیسبوک انسټاګرام له طریقه مونږ سره شریکولی شئ. تېره ورځ مونږ په دې غږېدلی وو چې نیټورک کورس مو ولې رامنځته کړی ده کوم کوم محتویات دي ورکې کوم کوم شیان دي ورکې څه رقم دا کورس مخکې وړو کوم ستراتیژۍ نه کار اخلو کوم پلان مو ده کوم برخې تدریس کېږي نو دا ټول مو په اولنۍ ویډیو کې تشریح کړی. که چا هغه ملګرو چې ویډیو نه دلدلې نو ورته توصیه کوو چې هغه ویډیو وګوري تر څو دوی ته هغه خپل میژن هغه کورس اهداف معلوم شي او هماسې کورس تعقیب کړي. او نن د کورس د درس په برخه کې لومړنۍ ویډیو ده. په دې برخه کې مونږ لاندې کنټینټس لرو چې واټ از نیټورک، نیټورک څه ده، ډیفینیشن آف نیټورک ده، تعریف د نیټورک ده، یوز کیسز آف نیټورک ده، د نیټورک استعمال ځای ده، ولې کمپیوټر نیټورک استعمالوو، ګټې تاوانونه د نیټورک څه شی دي، ایولوشن آف نیټورک یا تاریخچه هسټوري آف د نیټورک ده، د نیټورک کلاسیفیکیشن په اساس د ساحو ده چې په کومه برخه ویشل کیږي، د اړوند نور موضوعات دي. مونږ به کوشش کوو چې هر څه عجلې او په لنډ ډول تشریح کړو. یو څه اوسنه وایم هغه ملګري چې نیټورک سره بلد دی دغه شیان شاید درته تکراري اوسي. خیر د څو ویډیوګانو کې مونږ وزغمئ تر څو چې موضوعات های لیول ته ځي نو مهرباني ویډیو درسره ګورئ او زمونږ حوصله زمونږ کورس لپاره درسره ولرئ. او هغه ملګري چې تازه دي هغوی باید دقیق دا وګوري، ضرور دي نیټورک کنسپټس دي. نو زو خپل کورس خواته لومړی ګور چې واټ از نیټورک څه ده. مونږ مختلف قسمه نیټورک لرو چې دې لپاره مختلف قسمه خدمات زموږ تاسو ژوند کې وړاندې کوي. د نن سبا مثال د نن ورځ کې کله چې مونږ تاسو فون کال کوو، زنګ وهو، یا تلویزیون ګورو، یا یو رادیو ته غوږ کوو، همداسې انټرنیټ باندې کار کوو، یو موضوع سرچ کوو، یا ګیم کوو، نن سبا همدې ته په بل هیواد کې ګیم کوو، ویډیو کال غږیږو، دې ته موارد نور ډېر مثال نه دي چې نن سبا مونږ تاسو ورکې مصروف یو. دا ټول د یو باسواده نیټورک پورې تړاو لري. دا ټول د یو داسې نیټورک ته ضرورت لري چې هغه مونږ تاسو د دې ستونزو بدون دې نه چې موانع ایجاد شي مونږ تاسو یې روزانه خپل مخکې وړو کارونه. نو دې لپاره دا ټول ښه مثال نه دي نیټورک دي چې مونږ تاسو ژوند کې نیټورک ډېر زیات اهمیت لري. مخکې دې نه چې مخکې لاړ شو د انځور کې تاسو وګورئ چې څو قسمه نیټورک تاسو په سترګو درځي. لطفا کله چې دا ځای ته رارسیږئ ویډیو سټاپ کړئ او یو دقیقې پورې فکر وکئ چې دې کې کوم کوم برخې تاسو خپله مشخص کوئ شئ، دغه نه وروسته بیا ویډیو ته ادامه ورکئ. یو لس ثانیو پورې زه هم انتظار کوم تر څو تاسو حتم دا عادت پاتې شي. نو هیله ده چې تاسو خپل ځان سره پیشبینی کړی وي، لیکلی مو چې څو رقمه نیټورک ده. زو دې لپاره چې مونږ تاسو پوه شو چې څو رقمه نیټورک ده، دلته د دې ډیاګرام ته ځو. دلته مونږ ګورو دا یو ګرافیک ده، یو انیمیشنز ده. دلته ګورو څو قسمه نیټورک مونږ لرو. لومړی قسم کمپیوټر ډیټا نیټورک ده. دا نیټورک د کمپیوټرونو تر مابین د کاپر یا فایبر اپټیک یا د وایرلس کنکشن له طریقه دې باندې بیا غږیږو چې سره څو قسمه نیټورک مونږ د کوم اساس نیټورک جاین کولی شو. د دې په وسیله د کمپیوټر ډیټا نیټورک ده. چې د دویم قسم نیټورک راځو ټلیفون نیټورک ده، چې د کالرس یا د موډیم په وسیله د پخواني کوم ټریډیشنل لاین نه ځي، هغه په وسیله یو نیټورک ده. تشویش مه کوئ کوم موډیم او دا شیان، دا ټول مونږ تاسو انشاءالله په دې باندې راتلونکي ویډیوګانو کې بیا غږیږو. د دوه قسمه دریم قسم نیټورک ټلویزیون نیټورک ده، چې د های ډیفینیشن براډکاسټ په هوا کې کوم براډکاسټ کیږي، د کیبل یا سټلایټ په وسیله مونږ سره جاین کیږو. دا دریم ډول نیټورک ده. دلته هم کمپیوټر ډیټا نیټورک استعمال شوی ده چې ډیپارټمنټ ارایول برخه کې. بل ډول دا پاور
نتورک دا هم یو نتورک دا چې کورونو تر مابین پاور تقسیم کړی دا برق تقسیم کړی دا همداسې دلته بل کمپیوټر ډیټا نتورک دا دلته یو بل ډول نتورک دا موبایل فون نتورک دا چې دی وایس او ټیکس او انټرنیټ مختلف موبایل فون سیستم له طریقه دوی سره جنګ کیږي دا مختلف قسمه ډوله نتورک دی چې موږ دلته لیدلی شو نو هیله ده چې تاسو هم خپل وړاندیز کوم پیشبیني مو چې کړې وه وی ګورئ چې دقیق وه که نه وه نو مختلف قسمه نیټورک موږ تاسو په دې ایمیج کې ګورو راځو د نیټورک تعریف ته نیټورک څه شی ده نیټورک د دو یا زیاتو کمپیوټرونو یو ځای کول یا جوین کول د هغه که وایرلس وي که وایر وي فایبر اپټیک وي مختلف شیانو په وسیله چې د دې په خاطر منابع سره شیر کې دې ته نیټورک ویل کیږي منابع موږ دلته ډیټا ته ویلی شو پرنټر ته ویلی شو انټرنیټ کنکشن ته ویلی شو اپلیکیشن پروګرامونو ته ویلی شو یا هم د ډیټا پرنټر مجموعه یا هم د انټرنیټ او پرنټر مجموعه دې ټولو ته موږ تاسو منابع ویلی شو نو دلته موږ تصویر کې ګورو مختلف قسمه کمپیوټرونه سره یوځای شوي دي د راوټر او د سویچ او د هاب په وسیله د انټرنیټ په ترو سره یوځای شوي دي خپل مابین کې ډیټا سره ټرانسفر کوي نو نیټورک لاندې موږ تعریف شوی چې د دو یا زیاتو کمپیوټرونو کنیکټ شوي حالات یا دوا یا زیات کمپیوټرونو وصلول چې دې په خاطر چې یو بل مابین کې منابع سره شیر کړي دې ته موږ نیټورک ویلی شو نیټورک یوز کیسز دي چې کوم ځای کې نیټورک استعمالیږي بزنس اپلیکیشنز دي لکه د آنلاین خرید لپاره یو ښه مثال ده چې نن سبا استعمالیږي لکه د ښه مثال امازون ده امازون نن سبا ته کولی شو موږ تاسو آنلاین خرید ته وکړو هوم اپلیکیشنز دي لکه چاټنګ اپلیکیشنز دي میل دي موږ تاسو مختلف قسمه اپلیکیشن نن سبا استعمالوو د چاټ په خاطر موبایلس یوزرز دي مختلف قسمه موبایل یوزرز موبایل استعمالوي لکه وایرلس کنکشن استعمالوي لپټاپونه دي پی ډی اے دي موبایل ده تایره کې په مختلف ځای کې مونږه نیټورک استعمال ګورو چې موبایل یوزر تر سره کوي سوشل ایشوز دی مدني فعالیتونو یا سوشل موضوعاتو په خاطر نن سبا چې کوم انټرنیټ استعمالیږي یا نیټورک استعمالیږي هغه بل مثال دی دا بل سنټرلایز اډمنستریشن سپورټ دی نیټورک په وسیله مونږ یو مرکزي نقطه لرو اکثره ادارو کې مونږ تاسو مرکزي ډیټابیس لرو او هغه ډیټابیس په نیټورک شیر شوی ده مختلف قسمه یوزر هغه اکسس کوي په یو وخت کې لکه بانک ښه مثال ده داسې نور هر اداره اکثره ادارو کې مونږ تاسو نیټورک په وسیله سنټرلایز اډمنستریشن یا مرکزي مدیریت رامنځته کوو او بل شیرنګ هارډویر سافټویر دی په وسیله مونږ هارډویر شریکو یو پرنټر د څو یوزر تر مابین شریکو همداسې سافټویر مونږ سره شریکو د زیات شمیر یوز کیسز د نیټورک دی دغه موضوعات چې ما راخیستي دي دلته مونږ ذکر کړه اولی کمپیوټر نیټورک استعمالو کمپیوټر نیټورک موږ سره دې برخې کومک کوي تر څو ریسورسز شیر کړو کمیونیکیشن سرته ورسو خلفادات سرته ورسو تاسو فرض کوي یو نړۍ بدون د ایمیل نه بدون د نیوز پیپر یا اخبارو نه بدون د بلاګس نه بدون د چټ نه یا نور خدمات چې د انټرنیټ په وسیله نن سبا موږ تاسو ته رسیږي تاسو فرض کوي چې څه رقم نړۍ به وي څومره تغیرات به موږ تاسو ته ښکاري څومره به نړۍ متفاوت وي د نن سبا سره نو تاسو خپله بیا د کمپیوټر په ضرورت د نیټورک په ضرورت پوهیږئ چې نیټورک ولې ضرور ده هغه ضرورتونه چې ما راخیستي فایل شیرنګ په خاطر موږ تاسو نیټورک په وسیله فایلونه شیر کولی شو یو بل سره معلومات شیر کولی شو یو هارډویر شیرنګ ده دې په وسیله موږ کولی شو لکه مخکې مثال ورکړو پرنټر شیر کړو مختلف قسمه ډیوایسونه شیر کړو فاسټ کمیونیکیشن تیزۍ سره کمیونیکیشن سرته ورسو پخوا چې کوم کمیونیکیشن او نن چې کوم کمیونیکیشنز ده ډېر زیات سره فاصله لري پخوا به چې دوه کسان سره خبرې کولې ډېر لږ سفر به کول خو نن سبا د نیټورک انټرنیټ په وسیله حتی ویډیو کال کوي کنفرانس سرته رسوي اپلیکیشنز شیرنګ مختلف قسم پروګرامونه اپلیکیشن سره شیر کیږي یو ځای کارول کیږي نیټورک ګیمنګ ده نیټورک په وسیله کوم ګیمونه دي نن سبا موږ تاسو ښه مثال نه ګورو چې ډېر عادي ګیمونه نن سبا په نیټورک باندې سرته رسول کیږي آنلاین موږ تاسو یو مختلفو هیوادونو کې یو بل ته چیلنج ورکوو ګیمونه سرته رسوو همداسې ریلایبلټي ده څومره اسانتیا راوستې د راحتیا رامنځته وسلې ده سهولت رامنځته کړی ده د نیټورکونو داسې نور زیات استعمال ځای ده چې موږ تاسو ویلی شو چې ولې نیټورک استعمالو د فایل شیرنګ یو مثال دلته فایل سرور لګېدلی ده او فایل سرور کې ټول د فایلونه ذخیره کیږي او هغه دا یو سرور په وسیله ټول څومره یوزر چې کوم دي دا د نیټورک په وسیله فایلونه اکسس کوي دلته د هارډویر شیرنګ یو مثال ما راخیستی یو پرنټر ده نیټورک سویچ سره کنیکټ شوی ده او مختلف قسمه یوزر د دې پرنټر په وسیله د یو پرنټر څخه د ټول کارکوونکي کولی شي پرنټ سرته ورسوي
ایولوشن اف نتورک دی نتورک ایولوشنز دا نتورک ز نه غواړم تاریخ چې باندې ډیرو غږ فقط تغولین زله پار چې کله رامنځته شوی په یغ باندې هغه کومه نو یو ایمیج تاسو ته زه په هغه کې اچوم په یوټیوب کې چې کله ګورئ کته ډسکرپشن کې ما به ذکر کړی وي هغه کې تاسو ته مکمل تاریخ چې الف تریا پورې بیا ګروپ کې ما ته را په یاد کې تاسو زه شیر کړم تاسو کولی شئ ټول هایسټوري وګورئ. 1969 کال کې څو کلمې ته تکراری راغلي دي د دفاع وزارت د امریکې لومړی ځل لپاره نیټورک ارپانیټ پر یو پروژه رامنځته کړله یو تحقیقاتي پروژه وه دوی هدف دا و ارپانیټ معنا د ایډوانس ریسرچ پروجیکټ ایجنسی نیټورک ده چې دوی غوښتل یو نیټورک رامنځته کړي او د دې نیټورک هدف دا و چې مختلف قسمه پانتونونه او د دفاع وزارت سره جاین کړي. البته دا تاریخچه زیات کسان زیات شیان وایي ما چې زیاتره اورېدلي دوی جنګ کې خپل عساکر سره د کمیونیکیشن په خاطر لومړی ځل لپاره دوی نیټورک پیشنهاد کړی و بیا پسته آسته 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 سټیپ بای سټیپ دوی کوشش وکړه په پانتونو کې د څخه استفاده وشوله پانتونو کې نیټورکونه رامنځته شوه او نن سبا موږ دې شاهد یو چې یو لوی نیټورک هغه انټرنیټ ده چې ټوله نړۍ دې کې سره واصل ده. دوی په وسیله د نیټورک په وسیله مختلف قسمه ګیمونه مختلف قسمه معلومات یو بل سره تبادله کیږي او نیټورک هماغه وخت و چې ډېر د مشهورتیا سبب وګرځېد او همدغه هغه و چې نن سبا ډېر پرمختللی حالت ته تللی ده نیټورک ته تللی نیټورک انټرنیټ نن سبا ډېر یو عام موضوع شوی په هر ځای کې استعمالیږي. نور تاریخچه تاسو زه په هغه انځور کې وګورئ کوم ضرور نه ده چې ټول تاریخچه باندې وغږېږو. راځو ایڈوانټیج آف نیټورک د نیټورک ګټې نیټورک ګټې څه دي انکریز سپیډ انکریز سرعت زیات کړی ده دې باندې موږ تاسو پوهیږو چې پخوا څه رقم کار سات نه سوه دا یو لوی تحول رامنځته کړی کاسټ ارزانه کړی ده نسبت پخوا ته به چې کوم کاسټ مصرفېدو پیسې به مصرفېدې په یو عادي شی لیګلو باندې نن سبا په ډېر کارونه په فري ډول موږ کولی شو ډېر کارونه دي چې په ډېر لږ قیمت یې موږ د نیټورک په وسیله سرته رسولی شو. امپروو سکیورټي دې په وسیله سکیورټي ډېر په هغه وکړه نن سبا ډېر شان چې مخکې نام نه و موږ کولی شو په امن ډول په ډېر په آسوده شکل موږ یې ولیږدو او یو بل ته فارورډ کړو. البته د نیټورک هم ستونزې شته انټرنیټ کې هم نن سبا ډېر هکران دي خو موږ مختلف قسمه سکیورټي پالیسي لرو هغه عملي کولی شو او یو سکیور نیټورک ولرو. سنټرلایز سافټویر ده دې په وسیله یو ګټه دا ده چې مرکزي نقطه مخکې میل رامنځته کړې ده او دې په وسیله په بانکونو کې په نورو ځایونو کې په اکثره ځایونو کې ادارات کې د یو وزارت لخوا ټولو ادارو مربوطو ته په هماغه وخت کې کانټاکټ کېږي دا یو وزارت د دوی مرکزي نقطه ټاکل کېږي همداسې په زیاتو برخو کې یو مرکزي نقطه دوی رامنځته کړې. منیجمنټ برخه ده دې په وسیله موږ کولی شو نیټورک په وسیله بهترین منیجمنټ رامنځته کړو چې دغه مثال نه راتلونکي کې موږ ګورو ولان رامنځته کول مختلف قسمه کولی شو نیټورک په وسیله موږ منیجمنټ سرته ورسو. بل مهم موضوع الکترونیک میل ده دې په وسیله موږ د هغه پخواني میلونه به چې وبلیکه کاغذ کې کېده او بیا د کاغذ سره ادرس ولیکه بیا د هغه ته پوسټ رسان ته وسپاره دغه څه خلاص اوس موږ ډایرکټ هر چاته کولی شو الکترونیک میل سرته ورسو. او بل شیرنګ ریسورسز مهمه برخه د نیټورک چې کوم د منابع سره شیر کړي منابع مخکې موږ له ډیټا راتلی شي انټرنیټ راتلی شي هارډویر سافټویر ټول شیان په منابعو کې راتلی شي دغه ګټې د نیټورک دي. راځو تاوان نه د نیټورک هر شی چې ګټې لري تاوان هم لري خو البته موږ به ګورو چې ګټې زیاتې که تاوان زیات ده که ګټې زیات وي نو هغه کوم تاوان نه چې دغه څخه به اسکیپ کوو. های کاسټ آف انسټالیشن د انسټالیشن پروسه چې کومه ده له کاسټ غواړي کله چې راوټر د ډیوایسونه اخلو دا کاسټ غواړي خو که چیرې موږ بیا بدیل دغه ګټو ته فکر وکړو د کاسټ په اساس ډېرې ګټې موږ ته رامنځته کړي نو موږ مجبور نیټورک استعمال کو. دویم ټیک ټایم فار ایڈمنسٹریشنز د مدیریت په خاطر وخت نیسي نو موږ تاسو باید کله چې غواړو منیجمنت رامنځته کړو نو هغه موږ تاسو نه لږ وخت نیسي. بل فیلر آف سرور دا یو مهم پوینټ ده کله چې سرور ډاون کیږي یا مرکزی نقطه ډاون کیږي مثال یو مرکزی ډیټابیس هغه ډاون شي نیټورک په وسیله شیر شوی ده نو ټول نیټورک ډاون ده نو موږ دا ستونزه درلو خو هغه لپاره موږ مختلف قسمه ریډنډنسي هو د موضوعات دي چې بیا راتلونکي درسونو کې وایو. بل کیبل فالس ده اکثر وخت کیبل نو خرابېدا یې کیبل خراب شي کیبل قطع شي کیبل پرې شي کیبل وسوځېږي مختلف قسم مشکلات رامنځته کیږي دا بل نقص دی نیټورک ده.
نتورک کلاسیفیکیشنز د پاساس دی ساحو یعنی څو ساحو لاساس پاساس مونږ څو ډول نتورک لرو ساحو پاساس مونږ 15 ډول نتورک لرو ملګرو زه لک تیز لګیا ما کوشش کوم چې ویډیو سمال راشي خسته نشي نو زکه تیز تیز لګیا ما بیا نور درسونه چې کله مهم درسونه شروع کیږي البته دا مهم دی خو هغه کوم تیوري هغه شان چې ضرور سختی سره زده کیږي غو بیا استاغه کیږي نتورک دلته مونږ 15 کلاسیفیکیشن پان لان وان مان کان راخسته دا پرایویټ ایریا نیټورک لوکل ایریا نیټورک وایډ ایریا نیټورک میټروپولیټن ایریا نیټورک او کمپس ایریا نیټورک مختلف قسمه نیټورکونه دلته هر یو بحث لاندې نیسو لوکل ایریا نیټورک هغه نیټورک دا د لپاره ډیزاین شوی تر څو په یو سمال فزیکل ایریا باندې یو کوچنی فزیکل ساحه باندې لکه په یو دفتر فابریکا په ګروپ یا بلډینګ کې رامنځته کیږي او ډیزاین کیږي دا معمولا یو پرایویټ مشخص شوی یا پرایویټ ځان ته مشخص شوی نیټورک ته دا په اسانۍ سره ډیزاین ټرابل شوټ کیږي یعنی په اسانۍ سره ډیزاین کولی شو اسانۍ سره ستونزې حل کړو مختلف قسمه ټپالوژۍ څخه موږ دې کې استفاده کوو شو سټار مش رنګ بیا هغه باندې غږیږي ټپالوژي چې ده نو لوکل یا نیټورک نه سبا ډېر زیات موږ استعمالیږي زیاتو ساحو کې لوکل ډول موږ خپل دفترو لپاره څخه استفاده کوو دویم ډول وایډ ایریا نیټورک دا په لویه سطح نیټورک دا چې نن سبا انټرنیټ یو ښه مثال دا ټوله دنیا کې دنیا نیټورک ته موږ ونویلی شو چې مختلف لنونه یا مختلف مانونه یا میټروپولیټن ایریا نیټورکونه سره یو ځای کې یو وان تشکیلوي وان موږ کولی شو چې انټرنیټ یو ښه مثال ورکو نو کله چې موږ کمیونیکیشن په مابین وان رامنځته کوو دا د مختلف قسمه ټلیفون لاینونو سټلایټ لینکونو او داسې فایبر اپټکس او مختلف قسمه چینلونه استفاده کیږي مختلف قسمه آلونه استفاده کیږي تر څو یو وان نیټورک تشکیل شي چې دی باندې بیا په بعدي برخو کې غږیږو بل پرسونل ایریا نیټورک یا پان دا چې پرسونل نیټورک یا کمپیوټر نیټورک دا چې د مختلفو انډیویجوال اشخاص تر مابین رامنځته کیږي چې مثال یو کمپیوټر دا ماوس ورسره کنیکټ کوي همداسې ورسره ګوشکي کنیکټ کوي همداسې ورته نور دیتا یو پانل کې چې د بلوتوت یا وایرلس ډیوایسونو لخوا سره جاین کیږي دا کانسس د موبایل کمپیوټر او لکه سیل فون پرسونل ډیجیټن دی ټول پر کې شامل دی اکس چې وګورئ بیا پوهیږئ پان چې کوم دا وایرلس یا د کیبل په وسیله رامنځته کیدای شي کام سیرا نیټورک هغه نیټورک دی چې یو کنکشن په مابین د لان دا کوم چې په مشخص لیمیټډ جغرافیکل ایریا کې وي یو مشخص جغرافیې ساحه لکه ښه مثال پانتون ورکړو د پانتون یو کامپس ده په لیلیا دا مختلف برخې راخیستې سره جاین کړي دي یو کامپس نیټورک تشکیلوي په دې ځای کې سویچ راوټر مختلف قسمه ترانسمیشن میډیان استفاده کیږي او د فایبر اپټیک کیبل په وسیله یا هم د مختلفو ډیوایسونو په وسیله سره یو ځای کیږي ابل میټروپولیټن ایریا نیټورک دا هغه نیټورک چې په مابین د لان او وان ټیکنالوژي کې قرار لري یو خار په اساس کوم نیټورک د لکه د اریبا یو خار لپاره نیټورک دی یو لوی ولایت لپاره د نیټورک ته موږ تاسو مانویلی شو دا هم د لن رقم ټیکنالوژي استعمالوي دا کولی شي چې د کیبل ټی وی نیټورک یا د کنکشن د مختلفو نمبرو د تعداد د لن څخه استفاده وکړي یو لوی نیټورک تشکیل کړي ښه مثال موږ تاسو وایو چې یو شبکه داری با یا اتصالات یا افغان بی سیم د خپل ولایتو کې په هر کلی کې په هر هغه کې یو انتن لګوي هغه لن نیټورک یا سره یو ځای کیږي یو لوی نیټورک چې کوم تشکیلوي مثال د ولایت افغان بی سیم نیټورک تشکیلوي داسې بیا ښه مثال وان موږ ویلی شو چې ټول افغانستان کوم نیټورک چې کوم دا د یو شبکې دا موږ یو وان فرض کوی شو همداسې بیا دا د نړۍ بل وان سره یو ځای شوی ده خیر هغه بعدي مسایل بیا انشاءالله په دې باندې په واضح ډول غږیږو دلته مثال نه دی لان په څه شکل دی لوکل ایریا نیټورک د کمپیوټر سره وصل دی پان په داسې یو کمپیوټر دا ګوشکي موبایل او پرنټر دا سره یو ځای دی ته پان ویلی شو وان دا چې مختلف لنو او د منو مجموعه ته موږ وان ویلی شو او کاندار چې په داخل دی کمپس کې موږ نیټورک لرو او من دا چې مختلف قسمه لاندې او خار په اساس هغه موږ سره یو ځای کوو دیتا دا د نیټورک د جغرافیې په اساس تقسیماتو فرق ما بین د تاسو کولای شئ دلته وګورئ مختلف قسمه پارامیټر استعمالوي لانچ کوم د پرایویټ دا وان ام پرایویټ راتلی شي ام پبلک راتلی شي او من هم پرایویټ او پبلک راتلی شي دا فرق ده د اونرشپ په اساس ملکیت په اساس د جغرافیې اساس په اساس لان سمال دا وان ډیر لوی ده او من چې دا په مابین دو کې ده د ډیزاین او مینټننس په اساس چې کوم دا لان اسانه ده وان اسانه نه ده او من هم اسانه نه ده کار غواړي کمیونیکیشن د ارتباطاتو میډیم په اساس دا کوک لان اکثر کوک زیل کیبل او اس ټی
اس ټي پی دا کیبل استعمالوي او دا چې کوم نه سټلایټ لنکس یا پیسټین استعمالوي او مان کې چې کوم دا فایبر اپټیک په وان کې استعمالېږي او مان کې هم همدا شی فایبر اپټیک او کیبل وایرلس مختلف قسمه غي استعمالوي بانډویډ دی لان لو دا وان های دا بانډویډ باندې غږیږي بیا چیش ته وایي او مان چې کوم دا مابین کې دا ډیټا سپیډ د ډیټا ریټس چې کوم دا هغه په لان کې زیات ده په وان کې کم ده لو ده او په مان کې چې کوم دا په مابین کې ده هسې ودای فرقونه دي او تاسو کولی شئ چې خپل مابین کې بیا تشخیص وکړئ دا او دین مونږ تاسو لیکچر نه غواړي ویډیو ډیره لوی کو په بازی کې بیا مونږ غږیږو چې نیټورک نور بیسک کوم کوم شیان لري که چیرې ستونزه وي مونږ سره د ایمیل له طریقه شیر کوی شئ د واټساپ له طریقه فیسبوک له طریقه دلته ذکر شوي دي خپل ستونزې مو راسره شریکې کړئ او خپل نظریات مو راسره وړاندې کړئ که چینل مونږ سبسکرایب کړی یو ځل بیا درته وایم چینل سبسکرایب کړئ تر څو مونږ ټولو ویډیوګانو تاسو ته ورسیږي تر بیا ښې چارې ښه وخت